السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو څه چې موږ ورسره ډېر غافله یو او ډېر حق لري، هغه د همسایه حقوق دي. زید بن ثابت رضی الله تعالی عنه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی لقد اوصانی جبریل علیه السلام، و جبریل علیه السلام دمر وسط تر تکاوه ده همسایه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی چه حتی ظننت ما ده فکر کهو چی دی با میراث یوس، همسایه با لهمسایه سه میراث یوس. کم وقت چی میراث آیاتونه را نازل کړول سول، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وای زما دا سر خلاص و چې میراث نشي وړلی، نورې نو حق بیخي ډېر دی. او دغهرنګه د معاویه څخه روایت دی رضی الله تعالی عنه، قلت یا رسول الله، وای ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وکوله ما حق جاري ده همسایا حق چشتي. وي رسول الله صلى الله عليه وسلم را توفر ميل والكمريز سبشتن بيكي، يعني كمريز سبشتن تبورزي او كمريز جنازية تبورزي او كي قرض در سبورزي بيسي با قرض وكي. او رسول الله صلى الله عليه وسلم كي وخير ورسي دي مباركي بوركي، يعني وعده يو لهجر علي. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکی بورکی، او که یو مشکل ور پیر سو یو بی پردی سو پردا بی خوندی که لسوای ما، او که مصیبات ور پیر سو تعزیه بورکی، او خپل سرای بد دپ سرای نلوله دا خپل د سرای چت بد همسایه د سرای پر چت نور پورته که چې پر ده باندې باد بند سي یا سایه ورباندې ډېر سي لمر ورباندې بند سي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي او ما یې زیروه د کټو یې په بوی باندې، یعنې د چتاک را کټو باندې غوښې باندې څه حلال سوی هغه همسایه په دغه بوی باندې مه زیروه. نو بیا دلته فقهاء کرام و علماء کرام وایي که همسایه غریب و مسکین و نو ته چې پسه یو شی حلاله یې کټو باندې کوې نو هغه هم کیاده، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي وایي اذا طبخ احدکم، که چیرې باندې کړل یو له تاسو څخه کټو اوبه یې ور ډېرې کړي شوروا یې ور ډېرې کړي همسایه ته درګټ کړي پخوا خو نو کټو له سهار څخه پر اور باندې باندې سوله پراشه بوی بیې کړلی کنه باندې کوڅې په سر کې چې به راکوڅې وتلې د دې کټوې بوی به پر سړی باندې ورکړی. دغه بردخ مردار خیګ دی که بخار دیګ دی، زه خو یې مردار دیګ بولم. ټول برکتونه یې د جمعیې څخه ټول کړل، دغه بخار دیګونه به بلاوې چې راووتل هغه د کټوې بوی هم ورک شو. یو تور ټساری باره په دوه منټه کې پخه کړي سار به کټو و تناره ته ور واچوه سو مازګر بهیې د کلي په بل سر کې دا بوی کړلی. یو ښه غوښې بهیې وې، یو ښه خوند بهیې و، یو برکت بهیې و. نو همسایه د دیګ په بوی مه زیروئ چې ستا کره غوښې او همسایه ستا په غوښو باندې زیر سي، ځکه اسماء بنت ابي بکر رضالله تعالی عنها وایي وای زموږ یو همسایه و لوپسه یې حلال کړی و. وایي بوی زموږ کره رالی، دا وایي زه حامله والمه په خپله لور باندې چې خدیجه نومې ده، نو دا وایي ډېره وږې ومه صبر مې نسوای کولی، ورلم د همسایه کره ولمال اور غواړم. پخوا خو دا اور د یو چا کره چې به بل و نو بلونه بیې وړی، نو دا وایي زه ورلم چې اور وړه غواړمه اور یې راکړي.
دا یو ما بیا من حاجت الى النار ما ورته ضرورت نه درلودی اکه چې وی بی چې را باندې رالی ورنه ما ګوندی یو څراک نو دا وایي چې ورلم دی هغه ښځې غوره کړې خو لیکن څه یې نه کړل را نوره په عذاب سولم دوباره بیا ورته رالم درېیم وار بیا ورته رالم دی څه یې نه کوي را نو کور ته چې رالم ومې ژړل او الله ته مې خاص وکړي یا رب څومره وږی یم څومره غربت دی وایي په جا زوجله یو یهودي یا د یهودي ښځې مېړه رالی او ښځې ته یې وویل ول ایا تاسو ته یې څوک رالی هغوی یو عربي ښځه راله ور یې غوښتې وایي خاوند ورته ویل کور دې خراب شه کور دې خراب شه هغه نو لیک چې دا لیدلی ده چې دوه درې واره راله چورت کې بند څه ویلي ولله هیڅ کله به موږ خوراک نه وکړو چې دې ته وروانستې نو اسما بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها مبارکه وایي وایي ما ته یې دا کټوي څخه شوروا راواستوله کوچنۍ دیګې راواستوه او ما خوراک ځین وکړي نا همسایه په بعضې اوقاتو کې یو درد احساس کې په هغه درد باندې الله سړی را وګرځي که مو لیدلی یې ډېر شتمن و ډېر پیډاله خلک وي بل وخت د مځکې سره خاورې شي د خاورو سره خاورې شي دا وجه هم دا چاته د همسایګانو لحاظ نه ساتي سړی چې کلي ته ورسي اول باید د همسایګانو پوښتنه وکړي حتی ولو که هغه همسایګان کافران وي لا هم حقوق لري الله جل جلاله دې موږ ته وس راکړي چې د ټولو حقدارانو حقوق ادا کړو په ژوند کې ډېر حقوق موږ لرو د الله جل جلاله حقوق دي د الله د رسول حقوق دي دا غسخر آباد دا مسجد دا قرآن حقوق دی دا استاز حق دی دا مور و پلار حق دی دا شجی و دا اولاد حق دی دا همسایه حق دی دا عام مؤمنان و حقوق دی حدیث رکم دیال زر و پینزسا و پینزسا لیوشت سبحان نمبر دواسا و دیالس اجید نمبر حتم مجموع زوائد دا امام حیثمی المصری والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته.